Mira, pues está su pura calle. De va de cardiera. No, okay. Ari. اسام بالله دی یو نیم مرتبہ باندې سر غزا طول ټیک ټاک ولاړ. ولا ټول ټیک ټاک ولا دی یو مونږ روزه کې غږ نه کوه دی ورې خلکو خپې پرې په سر روان دي قسم په الله که سره غپلو فلسفي خطا شو لګی چې څنګه او بل څه خطا شو خطا شو لګی ولي خطا شو تا ته وشو. بس خبر انا شته دا کینګ ته غوسه مونږ وروري بس ستا لایف تر راغلی وبای چې تاله مینا درکی دا د دوی یو مینا د ریسپیکټ دی لاوی برو بیگ لاب بیگ ریسپیکټ نه قربان دي سم ولا زغو ټول ته وایم ټول مونږ له کان یو نمبر له کان دي خو بس دې سړي چې ولي خیر دی چې سره وګزاره کوي چې څوک سمي یا ته نسات ورته خو خیر دی دا سره یو خیر دی وای دا د ډب مسلمانان دی ډب بغواړي په خبره خو د سړی بچی پوي یوا دی ورې ده ولا د سده چې د ګپټینګ کې سه څو میچونه کې خرازي دي د اگست د میدان او نو د سده چې هغه نه د پکاري اره بس پښتنو کې دا یو کار دی کنه چې یو سړی مختزي د خې وي کنه او نور خلکو کې بيدار کار دی چې څوک مختزي هغه خوشاله کیږي چې زمونږ یو کس برز دی او مونږ کې بيدار غږ چې پښتون مختزي بس چیرې رانی سو بس راکته کوي دا ډېر غلط کار دی. آی دونټ لایک دیس ثینګز زه تاسو یو خبر او کوم کینګ زمنګ خپل پښتون دی افغانې دی بیا راځي په جرمني کې د دوچ باندې خبرې کوي ته شیخ ساخ ساخ خبرې کوي چې تی واوري قسم په الله تش شي بده وته خندان ټول ملایان او خلک په پیټوي ورکی هغه وایي زه په پښتو کې نه راځم په پښتو کې خبرې نه کوم ولي یار زمنګ پښتانان داسې دی واده ورده چې د یو بل خپي وي ټول ورته دغه جرمنیان او خپل اڅوګ افغانان چې په اردو دغه پویږي دوښ باندې په هغه باندې خبرې کوي سولي د زمونږ افغانان واده ورې د زمونږ به خاص کر پښتانه دو کې ډبل ډبل شیطان دی قسم په خوده واده ورې چې اول به د انګريزان نه بل ډیر دو په جهنم کې انګريزان خو ځان دې ته توپیر راوچې ریبه ته بزي زمونږ نیتونه غند دي قسم دې زړونه غند دي نیتونه خراب دي بالکل دا خبر ده قسم درته خو ما دا نه مطلب ویل زلای په غلې ما مازیګر ته ما ورته مل باید موږ تاسو دا روزي اخري 10 ده کنه باید په زړه کې مسی هغه سړی الله تعالی نه بخښي کنه موږ تاسو باید یو بل ته تیر شو یو بل نه خبره ته کنه خو بس سالکان دی هغه څه سړی وی الله دې ته ترته کې سره لم دې ما سپی چا نور بل کې صدا دی هغه ولا کې بل نو چا تعالی دماغ سره جوړ کړی دی نا کینګ په هغه خود در والله کرانه وګرځي په اتلو باچا باچا شو کو د زما غلام یا رکینګ ولا که چاته نور سره وکم چې چا یو خبره کول ډبل ورته کوا یا رب دې مته وادي ورې دا ته یو خبره کول ډبل جواب ورکو فلسفي ثانك يو فلسفي اس ما غب در سره لګو مړه سه ولي سه زمګ فرق نشه قربان دي شنو يره نه خو د دې سده ولي کچیر د دې سه چې میچو ته زړه کې ګرای دي څنګه دا د میدان دې له بعد موږ ټول سیم راځو کنه نو ری پیدا نه کی یاره بس را دي ده ته ته خو ما بل ورځ مې چاته وې له مال دا انسان شکل چې حالت له کړې کنه او په دې کې بدلون راولي او ته په باندې ملنډي وې دا دې نه ته ګناه لري خو بس دا لکان په دې باندې نه پوي څه څه وې کینګا منګه او تاسو د ژوند دیو نیت صفا منزل آسان زه وسم ويم بیم ويم چې د الله سره رابطه وساتې او په خپله د دې ځای نه صادقې قسم دی الله درته هغه کس په خپله سرمایه هغه که هر څوکي ورځ نیمه خدای پاک ولا واده ورې یو چانس ورکوي دوه د پی درې د پی خدای پاک پرده راچي خو په څلورمه د پی درته داسې کوي چې مکه او پښتنه وادرې اتمنی درته چپه کوي نو که ته په خپله زړه کې غلط وي واده ورې والله که مخکې حرکت وکړي او لاړ شي د خپل کسان به د خپلو نیسي راکاږي به دې نو که په خپله غلط نه وي نو الله تعالی به درته دا داسې خنډونه هواروي او روان به او بالکل بے شک دا خبر صحیح ده نه ته شاجی سره ته صادق سره ملنګ سره ان شاء الله ټول عمر دین مالا نه سره ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بس تاسو درته ژوند دی وای نه سړی بچی په دې ټیم کې مو یاره به مالا والا سبا پوری صبر کوي دوستانو زه و تاسو ته ربي مالی نو خو چاره چالي کلی دی الان دې لکان لیکي وای یو عربی مالا لولي او واقعیت ده کینګ ګوردال کان صحیح خبره کوي عربین جن کړي ډیر زما خو قسم ده تاسو خو په سعودي او په دغه کې اوسېږي دوبه کې آی لوف یو عربی جن کوي والله ډیر سمارټ سمارټ
وتعرف خو ما هو اللي جزاري ده تعرف خلاص كده ايش كنا بتاخو من رازي كان زي سوكم نيجا قسم نيجا دغونا برداش من قم لروا دي وريد والله زو سويم لندن كي ملك دغتا مي زرد لك مشكل مي يا دلك بوشك بوشك جاكرتا مي بوشك زرد وادي وريد ما ولي ويل جي ملګرو سره مي خبره کړم مال ما قاچاقي واړه ونن را ته سو کسان ویل ورستان مرګ ته جړل شوی دی ست چیش د زړه شوی چې ته قاچاقي وړې دوه میاشتې چې په دې صبر وکي حسنات دې مکمل کیږي مال بس دعاګانې کوي یار کینګ بس الله دې خپل رحم وکي زه دې سوي د غي مکنه چې وته وم چې زم بیا زم لا اخو خوان بدلته اوكي ولي ولا شيء ما وزر زي څنګه خو زه په دې باندې خو ویاړې ما درې چې ارام زیات دي والله بیگ لب بیگ ریسپیکټ خو یا یو لیکړي وا درې د کډلګان ولي ولا اورم کینګا دي ما وزر زي وو مالخان خو بدل دو کې چې کم سړی سره ته ډیر میچ نه کوي د منګا ګیل په کور کې څلور بلډینګ په پر کې چې پنیشمنت نه کوي کړتي بخلاص هو غږ ورګو چې پنیشمنت کرو قسم دې بس درې څلور بلډینګ په پر کې د منګا ډیولپمنت د ټولو دوستانو نه مننه یار د کمنټونو نه مننه د یو جهان مننه بیگ لب بیگ ریسپیکټ دی واده ور ان شاء الله تعالی کینګ اول ارمان پرشر کم دې سره غلې پرشر نه شته کنه شتا څنګه ولا موږ دي کله شفته يرا په ټولو کې قسم په خدای په انسانيت کې جنکو کې انسانيت نشته ټېلې مری واده د پردي مال تاړه ولې اي سومبې دلی زکل کله دي جنکو ته غیرت ور واچو ما دې ورې سلام علیکم وزکل کله دي جنکو ته غیرت ور واچو ما دې ورې زه ته ما دې دا میچ وګټه یو نه سړی لورګانو قران کې پکې راشي ولې خبر اوس کې ویجنې ده توګه ټوک نه مړه ته جنې کې انتظار کوم خبرې کې نه به تل راځي دې برور ته څنګه جنې کو پر واچ په کورای کې یاره کده غیرت خرڅې ده په کورانه ولنې دکان بس ماو دی جنې کو ته مې کیلو په لاس کې دی وای دی ولي ولا یو ګټره ده مارو نه نه مارو چې ته د ګټینګ نه کوي ولي مارو یا دې کینګ خپه دي نشي چې سونه جنکی او بل جنکو نه بل حرمونه ګوټه بل نشتا لا اله الا محمد رسول الله روجا دا وسو گیفتنګ دته دي دا وسو ګور وسو گیفتنګ دته دي نه خیر گیفتنګ میفتنګ به کیسه کې نه مواد وري د خو کینګ زب سپینی خبرې کومه مردار او پلید بوټه ته بل نشته دي نو مينم ځان سره بدل کړم بد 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 کړې دي قسم دي جو خدای جنا کو سوق چې په او سوق جنا کوي چې مرداري زاغه جنا کوي یادو ما دی ورې د تاسو نیم بد کړې دي هغه تاسو دلته لاب کې ناس یو تاسو پکې ورانه وي تاسو نیم خدای هلاک او تباہ کی جانے مدا غٹے غٹے پنیم خاوری کبو چل دے در کے کنا خو چل در کی دے زکو بدا خبر اکو ما استغفر اللہ استغفر اللہ یا رو علی قسم میری پخدائی دی بلو رد بزوائی چی بروڑ تا با گفتنگ تا بلی دلتا لکان لکی دلته دلته کس لیکلی وای دا ټول مرزه او زری ورته وای چې دغه خبرې وکړه او نورزه چې وای انجونو غږ درځي سر مرزه دا څه ورته وای وای غږ درځي نه ولا بس څه به سره ورته وای نا کینګ زو سپینی خبرې کوم والله په دې بدران څوک نه خپګي دا بازي جنې کوي یادوم قسم په الله هر جنې نه یادوم هر هغه جنې چې د خپل فامیل او د خپل عزت ته په خپل وګوري دا جنې ته زما ریسپیکټ دی والله زه دا غي د خپل خاورې د یوې جنې سره د ټول فامیل ژوند تړل شوی دا هغه سره د دوی قوم قبیل ژوند تړل شوی تاسو دلته سوچ وکړئ زه دا هر جنې نه یادومه چې
کومه جنۍ غیرتمنه یو کومه جنۍ د خپل عزت په سوچ کې وادرې د خپل عزت او خپل ناموس ساتي زه د هغې د خپو خاورم والله قسم په خدای دونه ریسپیکټ ورته لرم چې مکه پوښتنه ما ته چې کومه جنۍ په شخصي کې وایي چې موږ لایب یا دا زه وتیم مه راځئ یو یو بل ورځ راته یوې مټیزې وویل وایي زه نور لایب نه راځم دې لکانو ته ووایه چې زما دا ویډیوګانې ښکته کړه ما ورته وویل مال صحیح ده ښه بل ورځ ګورم د نه سړي لور بیا لایب کې ناسته ده ما ورته ستا د مور د پخنه سپیک مې وغیم تاسو په ما باندې ریشخن وای کسان او دونه مې ورته سوالونه وکړم مال یار الله دې دغه څه ټولي جینه کوي یا الله ټولي جینه کوي اندسي کې خدای پاک ټولي جینه کوي دغه بریا ورکي او بس چې خبر شو ما دې په بل بیا لایب کې ناسه او لس په غني لوري مالي دا د سپیله کوي دی یو کال نه چکی کې د بیره والا بیا به مغه شي کوي واجد وای چې ما بر راوخه جو واجد ته څو وای واجد لاند ډراپ به بدر راوخه جو ترا وخې جو واجد راو خې دوستان واجد راو واجد ولا ته خړلې جرمني ته تله تیرا وخې جو کینګ ولا ته خړلې جرمني ته تله ترا وخې جو واجد واجد یې بولول نه ما خیال ته تاسو لکه درې سره په ګډو باندې غریب وایي ګډ نس داره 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 دا ولی ولا نوم چې لیکل دا دی دا ګلان چې ولی خادمه ته نن ریکوست واچ ما نه ما نه راځم چې بل څه دی هم دا دی هم دا دی وعليكم السلام وعليكم السلام ولید خیر جوړي څنګه په خیر جوړ خیر ولا خیر جوړي په خیر سيادت خدای کراري ده انا شکر لکه موږ ته دونه پته چې دوله ته مو دې دې شي دلان دې ورته څنګه نو د څه خون خوان نه کوي ولا دې چې ته مل مل اړ بیا سره د ظلم کې دا غو ظلم دې کنه دې تی ویزا خو اس ما دا غور ته ویل دې پرې چې زما ته بده یو ځای زګیا بیا دې ته څوک لاس ضروري دا سي دا کاش دې ودی دا وی نور ځای واغ دوړ لاس لاس پاتې شم نه پاتې کېږم هم دې سي راو تختې دې مو ولاج ولا نه دغه مسله غلطه کړې نور ځای مور سره زبیو نور ځای مور سره نا لری کا هغه خو لری کا هغه نورځو زمينه خو تیر ناستیم د دې ټول سلام ته کړی و واجی د ماشا الله وو والا چم د سیدا نه لای نه دې جوړ کړو والا سلام ته کړی نورځه وای نه تل وای دلته ازیل کو کنه خبره دا وک شکینګ برو للی او مد دیگ امرا بانده که پهلی می منزل یا دیگ می منزل اونو داد سنگه مل مستوب ده ظلم ده کنده ده اخیره ما تا لول پتو کنگا برو او بلا خبره دسی ده خواه دوی با خوبونه کول ما باو تا دیگ و ارد سبا کنو دسی کی گی والا خدا زور سپیده ری کل دسی چه زور سن مر سر ده کاروانه که والا ته شکم بګې نشتا کینګ دا د قصیدی نه ولا ته واجب ته انصاف ملو شل کنه ټول کته کومنټس ولي کې انا انصاف وای ملو کینګ انصاف ورته ملاو دي چلو کنه زبي سره لاسه چولو او دا رامنډه کې دا الله ته ویو نه کینګ ګور ما زبي دسی ام دی ګیره کمه د سینې ولا او ها ګیره وړا کلی وا سمبل نه ما پاسا بو ته په ما باندې رامند او کا پسډه کی پلا ته واله ما والا الله اکبر پلا ته ما اکبر من ته ویل والا ما نورزی ته ما زره خبرې م کوه نا نورزی ته ما نه دی ویلی والا نورزی ته سم دی نورزی ته دی ویلی کوټه کې نورزی ته ما ویل کار مرا لره مې نه نورځه زبي تاسو مې مې درځه تاسو دا کار سره کوي دا هم څه وډار کوي ټول خلک ما په طرف انصاف انصاف او دا به انصاف وي پریږدي څه کوي ته له وسې انصاف ولا غلطه مسره کړی دا نه لره کا تیر دغه انصاف نه خو چې بل مې مې مدر تلو لګي قدر کوي احترام کوي دیک په مرام انځي لوخي په مرام انځي خپل پاتځي غي دا خبر ته ما ترته کوي استغفر الله استغفر الله او واجد دا تا ما ته ما ديګر په ریکوست راولې کومه سويچ دی بل چاګي دی یار ما غلا کانو ته ویلا لکانو ټول ماته لګ زلای راغلی مو والا چا لکانو ټول کوی کینګم لایب دی هغه چې ما ستانو سرچ کې ور کراوه مې غستم ما ورته مې زما ډی ونه پیجندل مې لی ما لکانو ته ویلا ما نه پیجندل ولا کوم پیجندل ما ته پاته مې وینې ولا ولا ګور ازي خبره ته کوم دا
تاسو واجد سره ډېر غلطه کړې ده. ګوري، یو سړی چې دېر شي باید تاسو نازولی وي، تاسو کې لوښي مینځي، ولا اخر کار نه دی. ګوري، کینګ دې زنم بار کونه ګله تا ورنه مزک دغه پورې خپل پیدا لا چار کلم په کینګ دا د سین صاحب د ګوره دلته چې راشي خازو سر تر بانو په پورې چې یعنی تر ترنټیشن پورې سره زما لالان دې مو سره اتشناب ته مو وي سره هغه وي شو دې چې د سلا چې د سلا شو دا چالتہ ورل په یشلې ز دروازې پورې مراونه وتل ماته وې ز په مخه خرور همدغه بس مونږه ویل چې هغه پورې ورسه ماته لار نو معلومه 50 منټه ما خپل پیدا روي کړی د تر بانو په پورې یان ټیشن پورې اختر کے واجد دوستان بس انصاف دیو سر ملاوشی دا ټول زبی ور سره کړی دبه زبی ته د خارو بچی ویل هغه انسان په تاسو کې کار کړی ور سره شي او د دې چالو کنه زبی خته واړه کړی به کی وړو کې اخکارو د برامنډ کې زبی به دې چونی چې به ونه قول دا کوم او کلب لم تلو بده باندې خپل کلب کړی څنګه اور زت له ما سار ما خام به ودو خو دې غرق نه مګ پات منګ دل ته خوب لنی راغلی خو چا کله لک سات به تیر کو دل ک د مړي په شان راته ودې چکر والے تر ته وای ها ولوجه چا چکر یو خو غالک مړ کېدو بل تا چکر ولا بوتلو روزه کې نه واجد ز پوش ولا ما دې درې سره سلام تقریبا ولا نه دا څه و نا کینګ خبره ده دا کړي ودارې سمې څنګه چې بار راي نشي نن دې سي دا نار ټیم را خوشي کینګ نو کول را کوي دا سو دیګم ورلا کولو خیم در باندې را زیرو ر جنا زم در باندې را جارو کوي هغه کې مر خپه دوی و ير وخرا خوشي او بالکل بالکل ولا تسمې دې خپل نو په لار سمو دې نو خو دا را کوم نه زو خو نو نشم دې زړه هوټل کې پاتې کېږم ګورو سره ته دا کینګ راځه دا ما زیګره ساري موږ سره پاتې ما خام شپې له هوټل لزام کارونه هوټل د ورځې کنه چې شپې خو نه ای پاتې کیند پاتې کیند دا تاسو ما خلاص پر لکه سی یو شیر نه کوي دیک میګل کې نه کوي ملما ته انتظار شو پرې شهر ورکړي یو سره پر زما لانجه ای خاولې لانجه دی ټول د هوټل نه ډوډۍ راوړي هغه خو ما ورته ځا ډوډۍ زما نه خوښيږي هر شي چکور کې پاخه کې هغه مزه کوي ولا شي مزه جوړې خو واجد زما پیسې درو کوم سامان د کته لکان لیکي وای په انصاف کې دی واجد ته لاين ډراپ شي نه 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 د انصاف نه تیر بل ناس انصاف بل لا تا نه لا استاس دی ژوند دی وای په شو مزدا چې د لاندې ټول انصاف انصاف ولې کو دا زما پر یاد دی بس دا هر څه دی نه واجد زه یو خبره کوم دې قسم دې ټول تا چې دا کنه تا ټول سلا کړی دا زبید کنه ورزې دا کړی دا چې څنګه څنګه چې دوباره راځي نشي هم دې سي دا ورای زواجی د ورته کو نه خلاصيږي دې پر لچ وره لم زبینه ک نور مانی مې وس نه رسيږي زبینه مې لاسو کې سايستي شي کلاب ته جواله دې خو نه ورده ورو غوړي نه نه دې پیر نه چې درتل لم زان ته نه درځم هغه ما خا یا کینګ یا کاش یو کس را غواړو ځان سره دې سینې کیږي نه زدر زما او ځان ته نه کیږي دې سره بس ایک دوستان د دین انصاف ملا غول یو لتم نه دیواله درې مو ودرې او ورو او ظالم زړه می روان شه او دا ما ته یو لتم نه دیواله اسن د ماته لول پته وچره نو چاته یو لږ چرتا تا ویلې ولې ولا پلیټ ویلې واجد خپل اړو ماته پته وچره لمن دا ویواله
ولكن خپه کېږي نو څوک لا تیمته خو بخوري دلته مونږ ټوله ورځ لاسونه تاسو چې قسم دې د نورزی لاسونه وګوره چټونې وګوره دام لاګانې وګوره د زبي وګوره مونږ ټوله ورځ لاس اچو او خو چاقو چې راوالو بیا یوم نه وو چاقو یې راغستی او په مچ کې پیوالم ولا بس وګه کې په چاقو والم کینګ او چاش بس غانې د نر بچې بیا خوا ته راشي به سره چې لږ لاس واچې دا نور چنه کې د چاقو ته منډې وای یاره یو ورځ زمونږ کور ته یو غټه لږ دی ځونډی مونډې ورته وای که نه ډېر خر دی مړه وچې دا لاس یې واچول دی زبي سره یې واچو نورزي سره یې واچو دا ما سره لاس واچو ما منډه کړه اشپزخانې نه مې داسې چاړه راوړم چې کونجونه فنا کړه دګ زیړ چې وای دا سړی خو په رښتیا وال کوي که نه او داسې څو ګزارم بیو خو مالکه ولګېد ډول ولکه شلی که څه شل کې ما خو گپ لگاو کینګه په گپ کې خو مړی کیږي نو نشته دوستانو کرشر کې نشته تا ته اوس ما واجب درغری تاسو به دغره مړی کرشر کې نه ته کومنت سره پلیز په ولنی زل کې خو دې د میلم ډیر قدر او عزت کو نو خو دیم کرته او تبه پخمانه کو دریم کرته دې پرېلم کاش ته اړولې ده که څنګه نه د کاش تصویر شاته لګو مواد لري دا پیره هغه خو درځي ما ته ویلي وایي ورځم یي دلته تاسو ته وایي نو کله وې په 15 درځم کله وې وایي په 15 درځم کله په 14 درځم ډوک پوکي سٹارټ کړی دی زه ته کار دونه مهم نه دی می هیور ته کار ویل ورته ولې ځان ته مور کور جوړی دی را بیت ولا کینګ نو خبره ده اول ځان دی اورم ډریمر وای چې اختر کله دی هغه کون اور کوي کینګ هغه ته یو تصویر لګل او دا غي وند دی ویل کا د سپی تصویر مې ور لګل تر اړه کې تر اړه وتا تمه مې واتس اپ دغه کرا لګل ما ورته د سی ډیزاین کې او سیل پیو با زبې را ولې غوې دي سار و کینګا ډریمر ته مې دا ور لګل او ما د سی او سیل پیو اوستو رول ما کوه را اسناد میں نہیں دیا برو دته نن لایف کې خلک وې د کم ملک اسناد لري وي شکر د یو ملک هم نظر چې شکر لې قسم کې وی نه راو یک مون مون ته بس نه دي ضرورت نه مشته یې در پیر پیر ان شاء الله کلی الله رضا کینګ دا ننم تلی وا د ورید سولی رندی وگان یا درسون ارت صفاتی دی قسم په خو دې سبا سار له دوه رندی وگان دی وا د ورید مړه بس ایران پاتې چې څوک څو نوکو خبر څنګه مړ مړ خبرې په دې ځای وځه یار دسې خوند کوي اوف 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 ما سي په شو دلته یو ځخه دا کینګ اس غنم رنگ یو د فلټر را تاول غمال بن کده خصا فلټر دی ورکه ماده سي خوخي
جانان بیا وایي چې ټول هلکانو کې زه ښایسته یم. جانان ارمانوم خسته دی. جانان جانان سره ما خبر نه دي کړي، ارمانو سره او ډریمر دي سره مې کړي. جانان ډریمر ډریمر جانان ور دغه ترا ول انستګرام ته ویډیو کال خبرو ته. مکه ولا شرم زی ولا منغو او کنه وسی سیکو ولا کنه زما چې کله کله وخت ده تر ما خام به د شپې زنګ راو د 12 نیم 2 نیم بجو کې راو او دا غده کینګ زما په خپل چې زړه تنگ شي بس مخ کې بم پبجی کول او وس پبجی نه کو بس وس یو ویډیو کال چاته زنګو خبرې وو. ښه خبر ده د دې چې پدې کې په پبجي کې هغه تمہارا وړه هغه کې ما پبجي نه کوله هغه کې نه وړه ده هو ای پټ تمہارا وړه بس کار وکړې څنګه دا هم سره شریک ما ته مې چم پد ډول ولا ما پبجي ډیلیټ کړ زکینګ چې ویم دا کار کوم به کوم چې ویم نه کوم به نه کوم ومې القسم دې بس پبجي نه کوم ټول ته ویل ملکانو ګورې چې څه نه شي ڈیلیٹ میں کپا کٹے میں ڈیلیٹ کو بس مال نہ کم ہم بولی ولا دا پب جی خاطر در یار من کچھ کر لگیا ہو پتی کنا زرکتا در تو ہم ولا تنزل تیش پک گھنٹے وہ گھنٹے بلکل سلیت پتہ نہ چلی گئے تین یار کنگ زا مڑوی سیرا نہ جوڑ کڑا کلک پا می دی موبیل تا ناس دو ما دے وری دا چالا با می دا میسج جواب نہ ورکا چالا با می دا زنگ جواب نہ ورکا ورکا دے گیم کے با واللازم پا دے کے با زمل یو بی غیرت برال رو ڈس پا سر بیوشت مڑ باشو ما کنی انسان مالی ټول ورځ پکې منډه وو 5 ګڼې پکې وګرځي کو په دشتو دشتو کې تراشه په سره مولي روزان د لری نه تسبه به قرار ورو د مال نه دی کوم ولا کدی مل وکم به خې دی مل کوم نه چاره باندې زور کړه چاره ته ویډیو کال زنګ والے دا وکه نه دی کوم مالي هیڅ می ډیلیټ ک ټول ویل ته بد دروغ مالی قسم د سیم مس کوم لکه وسړې چې نه شي مس کوي د سی پراوړې دی په دې روزا کې بس مال نه دی کوم ولا زه خپل اوس ما دا درې څلور میاشتې کېږي اگزام مې ځکه طرف ته کړی دی کنې ما به 2 ګڼې 10 ګڼې 8 ګڼې هر وخت پکې لګیا وم زما خو داسې بدې شوا دی ځکه کینګ دا سړی قسم په خدای ټول انډیواله نه دي په ځای چې انډیواله نو وخت ورکو خد هم زاړه یاران دوستانی د سړی کنه بیا به چې ولي ولاد څنګه ورکی کنه موږ ته خو دونه زنګونه او زه خو چې چاته زنګ وم بس پس نه خته ما څوک راځه ارمانو اختر شپه ټولې ډوکاتره اختر شپې له ټول راشه هیڅ دی اختر شپه صباح ده کنه صباح اختر شپه ده د زینې چې یو تیر شابه دی ونی سي چیرته راشه نه نه صباح نه بل ورځ دی صباح دی اختر شپه ده اخر شپه ده یو وخت ودی چې په ګب شپ کې منیسم صباح راندې وګانو کې یو خلاصيږي نن سار و تلو کینګ وس لګ مخ کې رالو وته به ونه مانی رو جماعت نو وس خلاصيږي ولې ته قسم دے والله بس راز تا سانه پیاره ولی نیم کیر ولی ما هم راضی والا کو جانان دونه قسم نه دیو جانان منی دلی دی مړ ویسی وانت شه د تاسو جانان راضی ک په جانان کې می کتا کړه دی لری کای زی وګورم بیا د تیم جراجی کی قسم دے ډریمر ته خستای ولا زدا لکانو شوق نکوم کینگ کنه دا ډیر ساتو سما ده تاسو ګپ لګ زمون در مرسته ده کینګ تاسو ګپ لګوي زه سم وادر واجی خپل خیال ساته قربان دي شمه زه ټول اورز ګرځي نه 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 بس خوشاله اوس ولا زما قبل دي بس پرابلم راغله په دې خاطر باندې ولا د دین رالو بس زه سم له مخ ته خلا په من اے استاد مدرسه سره کوم الکسبر وک الکسبر وک الکسبر وک الکسبر وک
ایو د پسکن بچی را تلی کړي، پسکن لور را تلی کړي، وا دی وی سلام ولی الله وروره، پس سوړه کې دی ګوتې و په نوم جنین نه من نفرت دی. مکه مکه جنکیان اوسه دښمنی مکه وکړي ولا کینګ جنکیان خپل نوم غوجل کی و غو می چیز وکړي ټوله په ګندګي قسم په خدای واده دی جنکو واده ټوله نوم بد کړي. اپا کور چې ناسی دی په قران می دا غو نوم هم بد کړي. کونه ورکوي تاسو په ټیک ټاک خلکو ته کمنټونه کوي ټیک ټاک استعمال غل لیکي. بالکل بالکل فزه سيد ولي ولا زه خير ده هغه زبيتا او نورزيته سلامونه کوه پر خیال ساته ډېر سوچ بيګ لا بيګ ريسپټ سيد ډېر مو سار وته له مو وس لګ مخ کړه له زوم د سیم چې مکه زبې او امام وکما بس د انګلیش کموډ کې بوادي ورته لګي انجوای وکړه الله پامه بیگ لاب بیگ ریسپیکٹ زخ دے پاما پر خیال ساتھ ہو رہی انشاءاللہ کٹولو یاران دوستانو سلام ہماری بسیار